বিসমিল্লাহ রহমান রহিম, দ্রানুল ইদুনকু, আসসালামু আলাইকুম ওরহমতুল্লাহি ওবরাকাত। খুদাই দিউকলি তর দিদ আমার রোগ জোর খুশাল ও খপরাউনি সর উসি গ্রানুল ইদুনকু হামদা গড়ি তাসি দিনী লার খোনি খপরাউনা দ থল পচির নন বিয়াহাম ল শমশাদ নড়ে ওয়াল টেলিভিশন সখা খুজন্দাই বনগোরি। মোহতারাম ইদুনকু, জমুক দ খপরাউনি ননন্নই মৌজু ইসলামী ইকতিসাদ তাজাঙ্গড়ি শিবিল দ ইসলামী ইকতিসাদ تعریف څه شی دی، همدارنګه عمومي اقتصاد څه ته وایي، د اسلامي اقتصاد نور سره فرق او توپیر یې څه شی دی، د سرمایه ګذارۍ اهداف باید څه وي، همدارنګه په اسلامي اقتصاد کې د اسلامي بانکدارۍ اهمیت څه دی، د دې پوښتنو او نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره سره خوشبختانه په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی د پوهنتون استاد ډاکټر عبدالشکور هډاوال صاحب را سره دی، کور دی ودان چې له ځانه سره لرو. ګران لیدونکو، همدا ګړی تاسو هم کولی شئ خپرونې سره اړیکه ونیسئ، خو کوشش وکړئ چې نننۍ موضوع مو اسلامي اقتصاد ته ځانګړې شوې ده، کوشش وکړئ چې د موضوع سره سم خپلې پوښتنې له قدرمن ډاکټر صاحب څخه مطرح کړئ. ډاکټر صاحب خراغ لاس نیم ستړي مشي، هر کله راشي مننه. خیر ډاکټر صاحب، په دې چې راځو چې تر څو په اسلامي اقتصاد باندې پوه شو لیدونکي پرې پوه شي، لومړی عموماً که اقتصاد تعریف شي چې اقتصاد څه ته وایي. اقتصاد بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله القائل لكي لا تكون دولة بين الأغنياء منكم، والصلاة والسلام على الرسول القائل يسأل العبد يوم القيامة عن أربعة، عن عمره فيما أبلى، عن عمره فيما أفنى، وعن شبابه فيما أبلى، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه هل عمل به أم لا، وهو كما قائل المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد دهال سلم أخي سيرت سيب دير منان استاسي تخا أو ده منان ترتسنغا تاسي تا أو ده دي تلويزون لدون كتا او د تلویزیون کارکون کټا د زړه لکومي سلامونه او نیکی هلی. با السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته وړاندې کوم. دې کې هیڅ شک نشته لکه څنګه چې الله جل جلاله فرمایي، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. الله جل جلاله د غزمنګ او ستاسو دین چې دا اسلام دین دی، د نورو ادیانو څخه مختلف دی او باید مختلف هم و، ځکه چې آخري دین دی او آخري شی همیشه هغه په سابق کې کچیر ته کوم نواقص لري هغه تکمیلی. واضح شو؟ نو الله جل جلاله فرمایي چې داس یو دین می په محمد صلی الله علیه وسلم نازل کړی او رسول الله صلی الله علیه وسلم د داس یو وحی صاحب کړی چې قرآن کریم دی، چې په دې دین کې هر شی ولټی هغه پیدا کولی شي، ځکه چې تر څو یو چاته موږ د کامل صفت او وصف او لقب نشو ورکولی، تر څو چې په واقعي په هغه شي کې څه شي د څه شي غوښتنه وکړي هغه شی پکې. لذا په دا دین چې دی، دا هم د عباداتو دین دی، دا هم د اقتصاد دین دی، دا هم د صحت دین دی، دا هم د علوم اجتماعي دین دی، او دا هم د سیکیورټي امن دین دی. څه شی چې موږ وغواړو په دې دین نه اخیستلی شو او په دې دین کې موجود دی، او دې کې هیڅ شک نشته دی چې انسان هر شي ته ضرورت وغواړي ولري او هغه واقعا وغواړي چې په دې دین کې پیدا کولی شي، لیکن دې کې هیڅ شک نشته تر څو چې د دین باندې پوه شي. چې په دین باندې پوه نشي هغه به د هغې دین څخه استفاده څنګه وکړي. را به شو ستاسو پوښتنې او ستاسو سوال ته چې د اقتصاد مفهوم څه شی دی او اقتصاد علما او څنګه دا کړی. د اقتصاد لغوي مفهوم ته الله جل جلاله هم اشاره کړی ده، او لغوي دغه ته په لسان العرب کې هم اشاره شوی چې مشهور قاموس او ډکشنری موږ او تاسو په عربي ژبه کې لرو، او مختار و صحاح ته ورته هم اشاره شوی ده. الله جل جلاله فرمایي وقصد فی مشیکا، وقصد فی مشیکا. نو لهذا دلته د قصد نه مقصد د وقصد دا فعل امر دی، اقتصد یقتصد اقتصاد مصدر دی. د اقتصاد مفهوم درمینگی ده، اعتدال دی، چې نه ډیر تیز نه ډیر اسرافی په یو شي کې او نه ډیر بخل او کمی وي په یو شي کې. دا د اقتصاد مفهوم دی، یعنی اعتدال ساتل، درمینگی خپلول، او همیشه نه اسراف کول او نه بخل یا دغه کول، دا کنجوسی کول. دا د اقتصاد لغوي مفهوم او دغه دی. او الله جل جلاله وقصد فی مشیکا ویل چې کله تللی په تک کې نه ډیر تیز ده او مه ډیر سست ده.
ماشي داس یو کلمه ده په عربي ژبه کې سیرت سیب چې دا د هر شي د پاره د دینه ته استفاده کولې شي. حتی عربان چې پښتنه کې پښتنو کې چې کیف حالک څنګه درته ماشي الحال واضح شو يعني شي روان دي واضح شو نو هر شي کې د ماشي کلمې نه موږ تاسو است دلته د اقتصاد په دغه کې ماشي هم استعمال شوی ده. یعنی یو سره کچیرته په تک کې ډیر تیز لاړو هم هر خلکو ته تشویش پیدا کیږي چې خدای خیر کې څه چل چې ولی تیز روان چې ولی تیز روان کچیرته ډیر سوس لاړو هم خلکو ته دا سوال پیدا کیږي چې خدای نه خواسته دا خو به مریض نه نو لہذا په اقتصاد کې هم اسراف کول سبب د یو سبب د سوال پیدا کیدو کیږي چې دا سړی دا پیسې د کومه کې چې دومره مصارف کوي واضح شو. او کچیرته د بخل نه کار واخلي هم سوال پیدا کیږي چې وګوره خدای ورکړی دی او بیا هم نه مصرفوي. نو دا د اقتصاد لغوي مفهوم او معنا ده. کو سره شو اصطلاحي معنا ته دي کې هیڅ شک نشته دی چې علما او ډیر په دې کې هر چا خپل نظر وړاندې کړی هر چا خپل تعریف کړی دی الفاظ مختلف دي لیکن عام مفهوم او کنسپټ چې دی هغه د اقتصاد ټولو په نظر یو دی. جوزیف وایي چې ابن خلدون چې په کم تعریف باندې اقتصاد تعریف کړی او جوزیف چې یو اقتصاد پوه روسیې کم اقتصاد پوه دی هغه ابن خلدون ته د رهبرۍ په اقتصاد کې لقب ورکړی او وی ویل چې اقتصاد په هغه وخت کې ډیره زیات نمو او وده وکړه او دا علم ډیر زیات خپو شو د څوارلسم او د ورلسم قرن تر منځ زبان چې دا د ابن خلدون زمانه هم واه. نو لهذا اقتصاد علماو چې کی یو رقم دا کړی دی تعریف کړی دی بل چا بل لکن ریچارډ یو بل رقم کړی خو مختلف تعریفونه او دغه راغلی دي. خو نو کچیرته د خوښې کتاب ته به دغه وکړو تر څو چې اشتباه او غلطي رانه پکې ونه شي یو تعریف به د کتاب نه واخلو. مننه. ته کتاب راوخله ډاکټر صاحب زه به اړیکه واخلم. صحیح ده. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. سلام له تبي سلام مي تماس نیول اره معنی مولای صاحب ما ته د اصفالات منځ نه ده د اصفالات منځ کوم المنځ دا د اصفالات منځ کې څلو رکعت ده چې صلات تسبیح درې ساعت کې وایي نه صلات تسبیح ده وو پښتنه وکړه اغه دا رقم مهمه چې دا سبحان وای بیا دا سریاپ کې وای چې الحمد لله موږ خلاص کې بیا څو د کیس لري کوم کوم ځای کې وای نو څو ځل مو د ټلویزیون نه تشریح کړي به هم ډاکټر صاحب را سره د خبرونه ګوره ان شاء الله که وخت تفصیلی به تشریح کړو. مننه مخه ته مخه درنو لیدونکو نن که اړیکه نیسه کوشش وکړي زمونږ د خبرونه موضوع اسلامي اقتصاد ته ځانګړی ده او کوشش وکړي چې د موضوع په اړه پوښتنه وکړي نوری را بخوی زکه نور پختن نور از کوم تاسو کول شي هر ورځ د شمشاد ټلویزیون لسکرین تاسو په درانه خدمت کی او تاسو خپل خبرونه ده خنن موضوع څنګه څه ځانګړي ده کول شي چې ځانګړي پختنی وکي مننه رازو د مختلف تعریفونو نه می د خپل تعریف جوړ کړی دی ان شاء الله خدای دی وکي چې دا هغوی هغه مقصد پکې دی کې پوره شوی وای چې علم اقتصاد عبارت ده هغه انساني حل زلو او فعالیتونو څخه دی چې د استفادې په بنیاد په هغه ساحه کې تر سره کیږي چې کامیاب منابع او تولیدي عوامل مؤثر ثابتيږي. بشکه کدا غ سطحي محدود یعنی منابع زمکوي کاروي سرمایوي او معلوماتي فنوي او که خدماتوي او هدف ورڅخه تولید تبادله توزیع د اجناسو مصرف او یا خدمت د انسانانو د ضرورتونو او احتياجاتو د پوره کیدو په مقصد او د اجتماعي عدالت د اصول پرانا کې رفاهي ژوند تضمینول او انساني حقوق او کرامت تامینول او تنظیمول. لذا په مختصر شکل اقتصاد عبارت د هلو زلو څخه دی د انسان د هلو زلو څخه او د هلو زلو په نتیجه کې یو څه لاسته راوړنه ده. واضح ده. دا عمومي عام یو مفهوم ته بنګ تاسو دی او دغه ته اخیستل شو چې انسان څومره هلې ځلې کوي واضح شو دی او څه د پاره کوي او بیرته دغه حال د هلې ځلې په نتیجه کې بیرته د دې څخه څنګه استفاده کوي دا یعنی یو سړی دی د میاشتې مثلا 10,000 روپۍ تنخواه لري دا خو د دې د هلو ځلو تکلیف او د خدمت په نتیجه کې راځي. بیرته هم اقتصاد د دې دغه کیفیت د مصرف ته اوس ګوري
چای په همدغه شکل دی پیدا کړی، په همدې شکل بیرته هم مصرفي او وي او کنه. چې 15 ورځو کې خوري، چې 15 کې خوري خیر وسی، او که په دیر شو کې شل خوري لست نه دغه ساتي، نو له هغه ټول شی په نظر کې نیسی، او دایره ډیره وسیعه ده چې بعضی تولیدي دي او بعضی اجتماعي دي او بعضی وغیره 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 دي. دا تقریبا عام مفهوم د اقتصاد دی چې ورته مو اشاره وکړه. مننه استاد، دا خو عمومي تعریف شو، عمومي اقتصاد تعریف او اصطلاحی مفهومی رازوس. اسلامی اقتصاد ته اسلامی اقتصاد سره ډول تعریف شوی. اسلامی اقتصاد خو دې کې هیڅ شک نشته دی چې الحمدلله که مخکې ما چې ورته اشاره وکړه، دا داسې یو دین دی الحمدلله چې دې کې د هیڅ شک مې نشته دی. حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې ورته اشاره کړې ده، او په آیات کې مې چې په مقدمه کې لکه الله چې ویل کې لا تکون دوله بین الاغنیاء، الله سبحانه تعالی دا نه خوښوي چې دغه مال او دغه ثروت او دغه شی د یو معینې طبقې په لاس کې، ځکه چې دغه معینې طبقې ته دا مال او ثروت لاسته ورسېده، د دې دا کېدلی شي یو مافیاوي ټولنه شي، او د هغې چا په لاس کې چې نه دی د هغوی څخه سوی استفاده وکړي او هغوی د خپلو منافعو او ګټو لپاره استخدام کړي. نو الله جل جلاله نه خوښوي چې مال د یو معینې طبقې په لاس کې. د همدې دپاره انسان دې ته هڅوي، مسلمان دې ته هڅوي چې باید هر مسلمان کار وکړي، او د کال د خپل کار په اندازه او په مقدار باندې باید دا هم مصرف ولري. واضح شو؟ او په حدیث شریف کې یسأل العبد یوم القیامة عن اربعة، یو د ځوانۍ د عمر د انسان نه پوښتنه کېږي چې الله جل جلاله فرمایي چې ما تا ته دومره عمر درکړی و، تا په دې عمر کې څه وکړل؟ یعنی بالفرسی رسی بونی سب، زیاد دا خبره کومه چې د انسان 60 کاله عمر دی، لکه رسول صلی الله علیه وسلم ورته اشاره کړه چې زیات امتیان به د 60 شاوخوا عمر دغه کوي. دغه 60 کاله چې موږ او تاسو تقسیم په دوو کو، 30 کاله شو، ځکه شپه ده یو پکې، 30 کاله عمر تقسیم دوه که، ځکه تر 15 کالو پورې انسان مکلف دی، ماشومی. د دغه 15 کالو چې دا هغه مین آف د پوینټ دی ته وایي، هغه اساسي نقطه، د دغه عمر پوښتنه کېږي چې 15 کالو کې تا څه وکړل؟ ما خو تا ته عمر هم درکړی و، صحت مې هم درکړی و، هر څه مې درکړی و، واضح چې تا پکې څه کړی دی. دوهم دا دی چې عن ماله عن شبابه فيما ابلا، د ځوانۍ چې د انرژي او د قوت وخت و، په دغه تا په تش کې مصرف کړی و، په جهاد کې د الله په رضا مصرف کړی و، که نه اخلاقی فسادات کې باندې ملوث وي، که نه مالي فساداتو کې ملوث وي، ځکه چې په یوه اداره کې رئیس وي او مدیر وي او وزیر وي او معین وي، او د دغه نه د ډېره سو استفاده وکړله، او فکر او سوچ صرف مادیات په نظر کې نیولی و، او دریم ورته عن ماله من اینک، دا ډېره مهمه نقطه ده زموږ استاد په مطلب، دغه مال په کومه طریقه ته لاسته راوړی و؟ په شرعي طریقه دې راوستی و؟ په حلاله طریقه دې لاسته راوړی و؟ که نه نامشروعه طریقو باندې دې لاسته معاش دی و 1,80,000 افغانۍ د وکیل د پارلمان تقریبا همدغه معاش دی، 1,60,000 روپۍ ورته نور، او نه که په 15 کالو کې وروسته ستا سرمایه حساب شوله، تا 4 میلیارد او 15 میلیارد، لکه بعضی چې چغې وي چې زما 6 میلیارد ډالره ده، بعضی وایي زما 1 میلیارد ده، بعضی وایي زه د 10 میلیونه، دغه 10 میلیونه ډالر په کومه طریقه تا پیدا کړل؟ ستا هغه مشروع او جایز معاش خو دغه اندازه و موږ ته معلومه. نو دا په کومه دغه باندې د دې به تینه پوښتنه کېږي، دواړه تی پوښتنه کېږي، سبحان الله، چې په کومه طریقه دې پیدا کړی او بیرته دې په تشي مصرف کړی، په جرم دې پیدا کړی و، په نامشروعیت دې پیدا کړی و، په ناقانونیت دې لاسته راوړی و، بیرته په فساد درنه لاړه، په بد اخلاقۍ درنه لاړه، په چکرونو درنه لاړه، په اصطلاح په دې او په هغې درنه لاړه، په جرایم دې پرې ترسره کول، څوک دې چې نه خوښېدل هغه دې پرې قتلول. یعنی د دواړو پوښتنه کېږي، هم چې په کومه طریقو یې لاسته راوړي، هم چې بیرته په کومو ځایونو کې دې ځای په ځای کړي او بیرته مصرف کړي. عن علمه هل عمل به ام لا، علم به ته پوښتنه کېږي. او زه سبی مې دې ته اشاره وکړه، هغه عالم سیرت صاحب چې خوف د الله نه ونه لري، هغه عالم نه دی، هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وارث نه دی. العلماء ورثه الانبیاء، نبی کریم صلی الله علیه وسلم، الله جل جلاله فرمایي انما یخشى الله من عباده العلماء، دا الله جل جلاله نه ویریدونکي خلق علما دي. په عالم کې چې خوف نه و د خدای نه، په عالم کې چې ترس نه و، په عالم کې چې تقوا نه و، هغه ته عالم نشم ویلی. مننه ډاکټر صاحب، نور تفصیل ته راګرځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو، درنو لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزه ل خپرونې سره پاتې شي.
درنو لیدونکو بیا هم ستوري مشي ډاکټر صاحب رازو په دې خوم خبري وکړي چې اسلامي اقتصاد څه ډول تعریف دی او همدارنګه په عمومي اقتصاد مو خبري وکړي اوس رازو د اسلامي اقتصاد او د نور اقتصادونو ترمنځ توپیر او فرق څه دی سیرا سیمنګ درې مشهور اقتصادي نظامونه ورته یا دغه ورته وي په دنیا کې لرو یو کپیټالیزم دی یو سوشالیزم دی او اسلامي اقتصاد دی کپیټالیزم خو غربي او اروپאי مشهور نظام دی چې دغه هغه د برکت نه دلته مرا ورسېده او دلته نن سبا تطبیقیږي او دغه کیږي چې هغه کې د انسان کار څومره ای څومره عایدی څومره دغه صرف هغه دولتي عاید او انکم به تینه ورکوي او نور هغه چې په هغه خپل پیسو باندې هر څه کوي په قانون په دایره کې تینه استفاده کولای شي یو سړی به کېدلی شي چې مثلا بیلینر شي بل به میلیونر شي او څوک چې دوه لګي نه کومړ کېدم خیرات خور کېدم دا پروانه کوي یو چې د سوشالیزم چې هغه دغه اقتصادي نظام په چین او په کوریا شمالي او په روسیه کې دغه دی چې هغه د انسان ضرورتونه به دولت پوره کوي انسان به مصرفي انسان ته به زمينه د کار برابرۍ په د باندې باته ذاته کار کوي واضح شوه د هغه ضرورتونه د ژوند چي دي هغه ورته برابرۍ مثلا یو کورس کې شو او یو په استلا یو وادګه شو او یو کارګه شو او یو دغه شو او نور هغه تعلیم او دغه ټول فریدي هغه به دولت دولتي د ټول پانتون تک زیو کپارت کی د دا اولاد او خپل د ها فری استفاده کول شي د دولتي دغونه او یو زمنګ او استاسو اسلامي نظام دی چې دا نسل په سلو کې کپټالیزم سره سمون خوري او نسل په سلو کې سوشالیزم سره سمون خوري دا د سیو اقتصاد دی چې هو سړی کول شي چې خپل د خپل د کار د نتیجې ملکیت د پناس کی څومره کار چې کوي دا پیدا کوي څومره چې د تنخواه اخلي دا مکمل د دې خود مختار دی او اختیار لري چې په دې پیسو باندې د قانون او شریعت په دایره کې هر شی کوي دي لیکن دلته بیا نور د دې په څنګ کې دلته د تنور مکلفیتونه او په نور واجبات باندې دا کړی دي چې مثلا د دنه به زکات چې دی جبرانه اخیستل کیږي دا د زکات اختیار دانه لري چې دا ورکی کنه کوي د اکاونټ به معلوميږي د سرمایه به معلوميږي چې د څومره سرمایه ده په کوم بانک کې ده واضح شو کال چې پیتیر شو هغه 2.5% چې د شرعي حکم ده د پیسو نه وخل کیږي او هغه به بیت المال کې جمع کیږي او د هغه په نور او خیره امور کې به دا غین څخه استفاده کیږي او ګټه به ترې اخیستل کیږي او په عین وخت کې په مثلا په صدقه الفطر دا مکلف دي چې صدقه الفطر به دا ورکي او د مانځنه به اعلان مخکي ورکي او التنور شي نه دي د قانون الخراج والعشر وغيره وغيره شي نه لرو که د زمکه خاوندان جیدادونو چې هغه هم مال دي کې شک نشته هغه یو الته په نور شي نه مکلف دي نو لہذا دا د سیو اقتصاد دی ماشاءالله دی وسري چې په ټولنه کې باید فقیر او بیچاره نه وي یعنی لکه چې څنګه وي چې دغه څلور پنځه شي نه سره کلک رب لري صحت شو تعلیم شو په اصطلاح ګوډ اکانومي شو ښه اقتصاد شو او دا هغه شیان دي چې خپل منځو کې رب لري او د دې شیان څخه باید انسان برخورداري په اسلامي ټولنه کې هم او دغه پیسې مخکې ما چې درته ویل چې دغه حتی دا بعض علما وي دا جرمانی چې اسلامي کې قانون والو چې دا جرمانی څوک جرمانه کیږي په یو دغه باندې دا هم به چریټي اکاونټ تلل شي خیریه اکاونټ کې جمع شي او هلته تینه هغه طبقه د دینه استفاده وکړي چې هغه مستحق ده چې د هغوی انکم او عاید کم دی واضح شو پوره کېدلی نه شي د دې شیونو نه به پوره کوي او باید همداسې نور مثلا تشویق او ترغیب شي بعضې سرمایهداران چې خیریه شفاخانه جوړه کړي خیریه تعلیمي ادارات جوړ کړي په نور شینو کې چې ټولنه او په ټولنه کې هغه غریب او بیچاره طبقه ورته ضرورت لري د هغوی د خدماتو لپاره د هغوی د سہولتونو د برابرولو لپاره باید تشویق شي او د دې پیسو څخه باید په هغه ځینو کې ترې نه هم استفاده وشي نو لہذا نه سل په سلو کې کپیټالیزم دی زمونږ اقتصادي نظام او نسل په سلو کې سوشالیزم دی ډېر یو درمیانګي یو خ یو معتدل
اقتصادي نظام لرو چې زستا د سرمایې څخه استفاده کولی شم په وخت د ضرورت کې قرض حسنه قضیه ده. په نور شیانو کې نور ملکونو کې دا قرض حسنیه نشته ده، قرض حسنه ده ولو په دې وخت کې قرض سیئات جوړه شوې چاته دې چې ورکړه بس لاس دې نه بیا وینځه. لیکن اسلام موږ ته تدا ښیي چې دا ګوتې د لاس چې د ټولې برابرې نه دي، په ټولنه کې ټول خلک بد نه دي، په ټولنه کې ښه خلک هم شکر لرو، دغه خلک هم لرو، ډېر با احساسه خلک لرو، داسې خلک لرو چې قرض درنه والي بیرته درته په پاکټ کې اچولي، بیرته یې راوړي، شکریه هم درنه ادا کوي، دعا هم درته کوي. او د افسوس سره په څنګ کې داسې خلک هم لرو چې قرض حسنه دې وکړه درته کنځل هم کوي او درته وي زه لاس دې خلاص توره دې تېره. دا په هغې وخت کې داسې خلک پیدا کېږي چې په یو دولت کې قانون نه وي، قانون حاکم نه وي، د قانون قوزور نه وي، او هلته عدالت نه وي او انصاف نه وي. او اسلامي دولت کې خو همیشه اسلامي دولت خو هغې ته وایي چې هلته عدالت وي، هلته د قانون د احترام وي، هلته په اصطلاح د قانون بالادستي، تر څو چې یو بل چا سره ظلم ونه کړي. حدیث شریف کې راځي بهترین تعریف دی د مسلمان چې مسلمان وایي څه ته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان هغه څوک دی چې د ده د ژبې او د لاس څخه چا ته اذیت ونه رسیږي، چا ته کنځله ونه کړي، چا ته بدرد ونه وي، چا سره بد اخلاقي ونه کړي، چا سره بې ځایه خبرې وانړي، چا سره بل څوک او نه څوک ټیل وهي، نه د چا بې عزتي وکړي، نه دغه مسلمان دی چې په مسلمان کې مسلمان چې په دغه صفاتو باندې وصف نو هغه الله اعلم زما په نظر هغه به بیا هم مسلمان. دلته زموږ په ټولنه کې عجیب کار دی، یعنی سیرت صاحب زمونږ استاسو په ټولنه کې وایي زه مسلمان یم، د منځونو پوښتنه ته وکړي مونځ به دا نه کوي، وایي به چې مسلمان یم زکات رکن د ارکان اسلام دی زکات نه ورکوي، وایي به چې مسلمان یم روژه به په یو بانه او په بله بانه خوري، ښه به مالدار یې، ښه به خدای هر څه ورکړي، حج ته به املا ماتوي، حج ته به نه ځي. زه نه پوهېږم چې دا اسلام څه ته وایي. آیا اسلام عبارت صرف د ظاهري منظر څخه دی چې صرف ظاهري شکل برابر کا، فروعو ته دې توجه زیاته کا، مسنونات ته توجه وسه، اصول پرېږده؟ ابدا داسې خو نه شي کېدل. اسلام خود ارکان لري، اسلام خود ارکانو دین دی، اسلام د الفاظو دین نه دی. همیشه زه ویم چې لا اله الا الله محمد رسول الله من حیث یو کلی ده، واضح شو. نور اسلام خو چې دی ټول عمل دی. تا ته یو خود یو قصر چا درکړه، د قصر کلی درکړه، درته ویل چې دا کلی واخله، دا قصر ټول شتا شو، لیکن په یو شرط چې ته دروازه بیرته کولای نشې، ته استفاده کولای نشې. نو د دې کلی فایده څه شوه؟ کلمه لا اله الا الله دغه یو کلی ده د اسلام. نور اسلام خو اصلا ټول عمل دی، واضح شو. نو عمدی دا موږ وګورو په حدیث کې څومره چې څوک مونځ قصدن ترکي، څنګه کې علماو په فتوا ورکړي چې قصدن څوک مونځ ترکي هغه کافر دی، واضح شو. او که خدای نه خواسته غفلتان او دغه کوي، یعنی ته یو ځلې دوه ځلې صاحب د ګناهی کبیره کېږي، او ګناهی کبیره هم په ګناهی کبیره کې لازمه واجبه ده چې الله جل جلاله ته انسان رجوع کوي، توبه وباسي، چې بیا تکرار نه کړي. د توبې مفهوم هم دا دی چې زمانه غلطي وشوه، زه به دا غلطي بیا نه کوم. نو لهذا بیرته راځو اصلي نقطې ته چې اسلامي اقتصاد چې دی الحمدلله ډېر یو ښه اقتصاد دی. هر څوک یې په نظر کې نیولی، د هر چا ضرورتونه یې په نظر کې نیولي. ولې رسول الله علیه السلام فرمایي خیر المهور اقلها، تر څو چې ازدواج سخت نه، قضیه سخته نه شي، تر څو چې هر ځوان دې ته ورسیږي چې هغه رغبت دغه لري، هغه باید پوره شي، چې هغه دا عفیف پاتې شي، چې خدای نخواسته مرتکب د ګناه نه شي. ځکه وایي چې خیر المهور اقلها، بهترین مهر هغه دی چې هغه د ټولو نه کمترین یې. زه د ټولنې عادات او رواجونه په اسلام باندې نشم قیاسولی، زما د ټولنې رواجونه او عادات د اسلام د دایرې نه وتې دي. دلته مهر نه دی، دلته خرڅول دي، دلته د موټر غوندې او د کور غوندې جلۍ خرڅول دي، دلته سی به جرګه کینی او بای پی کوي. ازبرای خدا دا حکم جنس نه دی، دا انسان دی. انسان دومره عالی شی دی چې قیمت نه لري. الله جل جلاله ولقد کرمنا بنی آدم، الله جل جلاله انسان ته یو درجه ورکړی او یو منزلې ورکړی او مقام یې ورکړی چې هغه د پیسو سره نشي برابرېدلی، واضح شو. دا د ټولنې رواجونه او شینه دا زما اسلامي نه دي، دا د اسلام د دایرې نه خارج دي. دا په ټولنه کې سبب د فتنې جوړیږي، سبب د مشکلاتو جوړیږي. هغه ښځه چې د هغې قیمت ډېر زیات و، تاسو هغوی هم وګورئ، د هغوی راشه درشم د خسرګانۍ سره وګورئ، دا فامیلونو دواړو فامیل کې چې رشتې کړي، او هغه چې د الله په رضا باندې په ډېر کم شي ورکړی، ورته ویل چې څنګه دې خوښې، د هغوی راشه درشه به وګورئ. ځمکه موږ او تاسو ګورو، نیکي ورسره کړي، نیکي خو ځای لري، نیکي
نیک انسان نشي هیرولی ابدا، لیکن ته یو څوک مجبوریا داسې وشي ته چې هغه د هغې د استطاعت لا تکلف نفس الا وسعها، الله تعالی وایي پام څوک په هغه شي مکلف نه کړي چې هغه فوق استطاعت وي. ولې الله جل جلاله په ډېر کم په څلوېښت ساعته موږ لرو، په څلوېښت ساعتو کې تقریبا موږ په څلوېښت دقو کې په څلوېښت دقو الله جل جلاله سر په څلوېښت هم نه شاید شل دقې جوړېږي. مصنونات دې وباسه، دوه رکعته فرض مونږ دی چې ډېر وخت ونیسي، درې څلور دقې نیسي، څلور رکعته فرض مونږ دی څلور پنځه دقې شپږ دقې نیسي، بیا څلور رکعته مازدیګر فرض دی څلور پنځه شپږ دقې نیسي، بیا درې رکعته فرض دی د ماښام درې څلور دقې نیسي، څلور د ماسخوتن دی یو رکعت وتر دی، درې رکعت وتر تاق څه رقم دی چې وکړه هغسې کوه. سبحان الله، دا د دې د خاطره چې دغه دیک اصلي هدف چې اول دا دی چې د انسانو د رب تر منځ همیشه رابطه او تعلق ساتي، ځکه باغي هغه چا ته وایي چې هغه تعلق نه غواړي، هغه رابطه کول نه غواړي، هغه باغي شي هغه وایي زه څه چې کوي هغه کوه. یو کس د کور نه باغي کیږي، د کور سره رابطه او تعلق په اسانه، پلار یې ورته زنګونه وهي، مور یې ورته زنګونه، سوال زاري ورته کوي، زویه چیرته او زر ریشه او دې وخت ته وګور، په قصه کې هم نه. دغسې باغي مسلمان هم دی چې د خدای نه څومره لرې کیږي، دا لمونځونه تر کوي، د خدای تعالی واجبات او دغونه غفلت کوي. نو لهذا زموږ دین په هر شي کې، په هر شي کې داسې یو دین دی چې دا نمونه ای دین دی، دا مثالی دین دی، که په دې شرط چې دا په صحیح معنا تطبیق شي، په صحیح شکل تطبیق شي. او یو حدیث شریف دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای اذا دن الناس بالدینار والدرهم وتبايعوا بالعينة تورق، یعنی وتبايعوا بالعينة واتبعوا اذناب البقر وتركوا الجهاد في سبيل الله وتركوا الجهاد في سبيل الله انزل الله بهم البلاء لا يرفعه عنهم حتى يرجعوا الى دينهم. منګه ته خدای منګه مقدس جهاد پریخه، که چیرته چا کړی دی هم په یو بانه او په بله بانه وم کته په دې څلوېښتو کالو کې بزنس تجارتونه پی وشو، جهاد چا ورکړه، قرباني څوک ور چا ورکړه، کونډه څوک شو، یتیم څوک شو، او بزنس او تجارت پی څوک چا وکړه، او قصرونه او په داغو کې څوک اوسیږي، دا جهاد نه دی. جهاد داسې نه، جهاد هغه دی چې ستاود چې هر کار کې ته د الله جل جلاله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث شریک وي، تر هغو پورې به دغه خلک چې مینه او محبت د دینار او درهم سره ختم شوی نه وي، په اصطلاح د تعلیم سره مینه زیاته شوی نه وي، جهالت سره مینه زیاته، د خرو او د غواغانو پسې روان وي او علم یې پریخي، تر هغوی په دې باندې به الله جل جلاله داسې یو غم او مصیبت یو بلا نازلوي، تر هغې پورې به پی همداسې نازلوي او دوی به پی همداسې مبتلا کېږي، امتحان کېږي، تر څو چې دوی دین ته صحیح رجوع ونه کړي. نو لهذا زموږ مشکلات او ستونزې موجوده په دې موجوده ټولنه کې چې موږ او تاسو ګورو، غټ عامل او سبب د دې ټولو دا دی چې موږ د خدای نه لري شو. که خدای ته حقیقي رجوع وکړه، دې کې هیڅ شک نشته چې هر څه به ختم وي، خوشحالي به وي، سرور به وي، سعادت به وي، مینه به وي، محبت به وي، واو او نور شیان به. مننه الله دې وکړي ډاکټر صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، زموږ غاورې. وعلیکم السلام، مهرباني. الو خورې غږ دی راځي، مهرباني. سما پوښتنه دا ده، نه خور ما سره په یو خبره ما ته ویلي وو چې ما سره لاړه شه بازار ته، ما سره هغه په یو خبره ورانه شو، ما ته سم وکړو چې ګوران که زه لاړه شم ته سره بازار ته، هغه اوس ما پسې شله ته خیر ده چې ته بازار ته نه ځې، زه په کالی اخیستلو باندې نه پوهېږم، خیر ته لاړه شه، زه کوم سره لاړه شم، دی ما ته سم کېږي او که نه کېږي. سمه ده، خبرونه ګوره، ډاکټر صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکړي. ډاکټر صاحب رابه شو د څه نه څه تشریح شو، اسلامي اقتصاد او نور اقتصادونه، دغه دوه قسمه چې تاسو تشریح کړی، دغه اقتصادي نظامونه کله نورم په کې تشریح ورکړي، تر څو دین کې ښه پوه شي منابع ته، هغوی د دې اقتصاد څومره فرق لري. زیرا صاحب ډیر ښه سوال دی، ماشاءالله زمونږ اسلامي اقتصاد چې دی د منابعو نه ډیر برخوردار دی، ډیر ثروتمند دی. د هغوی منابع چې موږ او تاسو نن سبا ورته ګورو، تقریبا بانکي سیستم ته وګوره، بانکي سیستم یو منبع هغوی لري چې هغه پروفیټ انټرست یا سود چې ورته وایي ربا، بس د دې نه بله د یو د خلکو نه په ګټه باندې پیسې اخلي بانکونه، د سرمایدارونه او د هرې طبقې نه، مختلفو طبقو نه، که چا سره لږي که چا سره زیاتي، په 15% په 40% په 3% باندې اخلي. او په اروپا په غرب کې ډېره مهمه نقطه ده، دا ته وګوره اوس بالخصوص په اسرائیلو کې 2% 2.5% دی، هلته لږ دی، هلته لږ دی،
او هغه علت هم داده وی ویل چې دا د مالیت باندې او قیاس کړي چې په شریعت اسلامي کې 2.5% زکات دي منګ هم دلته 2.5% د مالیت په شکل باندې خلکو نه پیسې راټولو او واضح شو او بانکونه به اخلي او خلکو ته به هم بس بانکونه به مثلا په 2% اخلي ورکی به په 2.5% یا به اخلي په 1.5% ورکی به په 2.5% لیکن اسلام ته نه منسوب دي کې چک نشته دي څومره چې فیصدی پرسنټیج اف د پروفیت چې څومره کمی په بانکي سیستم کې هغه مره زیات خلکو ته زمينه د کار پیدا کیږي بله په سودی نظام کې درته امر اسلامي ته زر اعظم څومره چې يهود او ته وګوره په يهودو کې شاید بیکار کس دی بله يهود دومره پرمختګ په کم وخت کې وکړ چې د هغه معذور ته هم د هغه مناسب کار پیدا کړي او دا معذور نه هم ښه استفاده کړي دلته موږ تاسو ډاکټرانو ته چې زپه مخادقه او ماستره متو چې زپه مخادقه از برای خدای یعنی حیران برته ځکه موږ اسلامي نظام نه تطبیقو واضح نه کفر سره فصله کې تطبیقيږي لکه هغه غوندونه اسلامي او کفر خو پلار مولا کړه نه تطبیق اسلامي دا کې موږ ورته د دې اجازه نشور کوله چې هغه یغه نظام راتل تراوړي په موږ باندې تطبیق سره فصله کې بله نو لہذا هغه بیا په غرب کې چې 5% او 6% او 4% دي واضح دغه دا غوی هغه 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 منبع او مصدر اساسی د عاید او د انکم د بانکونو او دغه دادی منګه تاسو تقریبا کم اس کم یولس اسلامیک پروډکټس ورته وی یولس محصولات یا تولیدات لرو چې اسلامي بانکداري ته استفاده کول شي چې هغه مزاربه ده سبحان الله بهترین کیفیت ده ته مالدارای زمالدار نه یم تا ته خدای پیسې درکړي ماته لیکن ته چې ستا پیسې د تنخواه دي تا خ په تنخواه علم دي خ کړې او تجربه دي خل ارو ده 2000 3000 ډالر دي تنخواه کار دي نشو کولې په چا دي اعتماد نشو کولې په بانک کې دي جمع کولې ودیل چې ولا چې دا خپل ټیکس هم راځي او زکات هم راناخلي پیسې می والدینو باید استفاده وشي زه ته تجربه والا او مثلا تجارت می کړو خو بیا تجارت نه وی شروع کوم شوق ور سر لرم راته چورور ده پیسې واخل راشي پیسې زما کاروبار استا پڅ کیفیت باندې چې د دواړو توافق راغی د فائدې bale نقصان بل فرض کو چیر تر راغی نو په درب المال نه پیسې نقصان اخیستل کیږي چې پیسې دته نقصان شې شو وخت یې ضایع شو ګټه ونکړه یعنی او تاوانی سره ته څنګه نورم تاوانی کوي bale شریعت دومره د شی په نظر کې نه ولې مشارکه ده کاروبار دی یو لک ډالر دی زر سره دی او یا زر ته ضرورت لرم یو لک نه کم کیږي نه درته چورو زر شریک شو پکې واضح شو ګټا تاوان د فیصد په بنیاد ده ستانه به خدای نه خاصه تاوان کچیر د وښو یو 1% به کم کیږي زمانه به 10% کیږي او باقی تاوان د ازمه حال زل ته منډه ترلوي او کچیر ته ګټا وښو هغه د توافق په ارتباط په بنیاد ده چې څنګه سره جوړ راغلو کې دې چې ته ډیر او مشفق خسرې نیک سره راتوي چې 100% نه غواړم زه 50% غواړم وروره ته حل زل کې تکلیفونه 10% خو به دا غینستادي bale حتی د خلک منګه 40% استا خیر د ما سره پیسې خوش پر دې دي زما 10% څنګه چې سره جوړخت راغی bale بيع الاستثناء لرو بيع السلام لرو بيع بالوفاء لرو مرابحه لرو بهترین محصول او پروډکټ په اسلامیک بانکینګ مرابحه ده تاوان په کثیرت سه هیڅ نشته هیڅ تاوان نه لري او دا په دې طریقه باندې په زیاتو بانکونو کې په اروپا کې په دې باندې اوس عمل کوي هغه چې شه ده هغه دا ده چې د خلکو ضرورتونه پوره کول ته په کرایې کور کې وسیږي او وسه نه لري او پیسې دومره تنخواه چې دومره تینه زیات بچت کولای نشي واضح شو آیا کولای شي ډیر کم فیصد هغه باندې کور نه کی کټول عمر وډځي bale تر څو چې خدای نه خواسته نامشروع کار وسره ونه کی لکه بازي خلک چې کوي نو لہذا ته به څکه ته ورځي اسلامي بانک ته ورته چې ما ته په مرابحه باندې کور وخت پیسې په اسلامي بانک کې ما یې کی ورته مېل چې ما شرط د پیسو داده چې دې کې زه تاوان ماوان نه منم چی شي به خیر کې چې تاوان نه منې دا قصود نه مرابحه بکې مرابحه کور اخلم په یو لک ډالر تاته بانک او خرڅې په کور باندې لزر ډالر فائدہ ورچی خرڅې په تا په یو لک لزر ډالر بهترین محصول دی پروډکټ دی تولید دی اسلامي بانک داري 50% هغه اصلي مالک ته د پیسو ورکې ګټه 50% هغه تم پاتې شو واضح شو موټر ته ضرورت لري زکه چې باید موټر در سره نن سبا په دې زمانہ کې د دفتری کارونه او د امن د تړلو مړ ژوند د دی جابې چې باید موټر کې اله لقال ولري خو لیکن پیسې نه لري ورزي موټر در تخلي 50% 30% ګټه په موټر باندې ورچی واضح شو جلیدا
جیز یو رواج شوی دی لکه په هندستان او په پاکستان کې چې دی چې ډېر زیات مصارف جنکۍ بیچاره ګانې کوي، تنخواه یې ډېره کمه ده یا عاید انکم یې ډېر کم دی. ورزی بانک ته چې د جیز ته لیست مکمل ورکوي چې دا دار کنډیشن نه شروع تر یو ګیلاسه پورې دا به ټول راته واخلی او څنګه به یې راته واخلی، ورته خورجانې په دې باندې به موږ دا شی نه خلو، خپلس فیصده ګټه به یې په تا خرڅو بس په هغې باندې. نو د دې نه ښه محصول بل شته دی نه؟ مننه ډاکټر صاحب. نورو برخو ته هم راګرځو، خو ورځو لنډه دمه لرو. درنو لیدونکو لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي شي ډاکټر صاحب، راځو د لیدونکو پوښتنې ته. بی بی زهرا پوښتنه مو د صلاتي تسبیح په اړه وچې څه ډول کیږي؟ ډېر تفصیلات خو پکې نشته، لې څلور څلور رکعاته نیت به تړي او تسبیحات به پکې وي ان شاء الله. که وو وخت بیا به په تفصیل سره کله سبا به ورته په تفصیلي راځو دې سوال جواب ته. خلا پوښتنې ته راځو، وې خور راته خور مناته ویل چې ما سره بازار ته لاړ شه کالي سره واخله، به ما ورته قسم وکړه چې زه نظم و ساغه کالي نه پیژنې سبا یې وکړه. یو لغو الیمین دی، یو قد صحیح د قسمون د زړه دک داد نیته پورې اړه چې دی اسې ځان ته اخلاص او کنه ساده یو قسم چې وکړي کنه دا خیر دی، فرق نه کوي. لیکن که د زړه نه ویلي چې واقعا زما د قسم یو زه دې سر نظم او دا بیا هم ځینو دې شک نشته چې دا به بیا درې ورځې روژې نیسي، بیا دغه ورکوي دا خو تېره او کنه که چېرته لاړه شي نو درې ورځې چېرته لاړ شي نو به دغه درې ورځې روژې. حسیب الرحمن پوښتنې ته راځو، وایي اوس وخت کې که بانک کې څوک پیسې کېدي ساتلو ته او هغه زیاتې شي، یو لکه افغانۍ کېښود یو بله ورځې راوباسي پیسې یو لکه لس زره ورکړي سود دی؟ که چېرته موږ یو کرنټ اکاونټ حساب لرو چې حساب په بانکداري اسلامي کې ورته قرض الحسنې حساب هم وایي، دا هغه حساب دی الودیع هم ورته قرض حسنې هم ورته مختلف اصطلاحات ورته استعمال شي. دې کې هېڅ څوک بانک هم حق نه لري چې پکې ګټه چاته ورکړي الا عن تی بنفسه، لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې فرمایي که چیرته بانک واقعا ښه ډېره ګټه کړې او د زړه له کومې د تشویق لپاره مشروطه نه وه، اول نه ورته داسې ویل شوي نو چې زه پیسې ږدم ماته به ګټه راکړې، خپله بانک په خپله خوښه وکړه، دې کې هېڅ مشکل نشته، هېڅ مشکل نشته. لیکن که چیرته دا شرط ایښی و بانک ته پیسې راوړې ورته ویل چې زه ګور دا د ګټې دپاره ږدم او بیا واخیستله، نو دا د اسلامي بانکداري نه و، دا نور دې کې شک نشته سود دی. که اسلامي بانکداري دا دې ورته ووایي چې زه دا قرض چې زه دا په مزاربه کې ږدم که په مشارکه کې ږدم که نه، لکه مخکې مې چې ورته اشاره وکړه چې ورته ووایي چې زه دا پیسې راوړم ږدم غیر د مرابحینه بل یو محصول او بل یو اسلامي تولیدم زه قبلو منه، زما په پیسو باندې به صرف د مرابحې کوم محصول او پروډکټ چې دی دا استفاده کېږي، نه په مزاربه ږدم او نه په مشارکه ږدم. دا په اسلامي دغه دا د دې حق به لري چې د کال په آخره کې پوښتنه وکړي چې ما پیسې دلته ایښي تاسو پیسې وکړل کوم کارم پرې وکړه، چاته هم پیچې واخیسته، څومره ګټه یې وکړه، څومره یې ونه کړه. د مشارکې هم حق لري، دغه هم حق لري. لیکن د ډېر تعصف سره وایم سیرت صاحب چې کاشکې داسې وي په بانکونو کې، لیکن افسوس داسې نه ده. بس انما الاعمال بالنیات، مسلمانان دی په همدې نیت ښه نیت باندې راځي بانک کې دی حساب افتتاح کوي او نور الله بلا د گردن ملا هغوی پوهشه او خدای پوهشه که خدای ناخواسته د دې د پیسو نه سو استفاده کوي هغوی به د هغې جواب ورکوي که نه هېڅ مشکل نشته دی. مننه ډاکټر صاحب، یو دقیقه وخت لرو، راته اشاره کوي. یو خور پوښتنه وکړه، وایي که څوک شپږ روژو کې یو روژه ونیسي لکه اوس د شوال روژې دي شپږ، خو یوه یې ونیوله پنځو ته نوره وس ونه شوله، به ګناهګاره خو نه ده؟ نه ګناهګار نه ده، خو یو ثوابي شی دی، هېڅ ګناه دی کې نشته دی، واضح شو. خو که دلته لږ علما وایي چې دا نیت یې که چېرته کړی چې دا شپږ به نیسم او دا بیا ونه نیول شي څنګه دغه به کېږي؟ نیت به نیت ادا ولې ورځې نه شماري؟ دا مشهوره میاشت ده، معلومه میاشت ده، داسې نه ده چې نامعلومه ده. دا دې وګوري چې زه دا نیولی شم که نه شم نیولی، حساب پوره کوي که نه یې پوره کوي، مسلسل چې دی که وینې ښه ده که نه یې غیر مسلسل دی ونیسي، لیکن بهتره ده چې وینې ونیسي ځکه نیت یې کړی و، ځکه نیت یې کړی. لیکن دا د قضایي پی نشته دی. مننه ډاکټر صاحب، دا چې د خپرونې د پای شېبې دي او انشاءالله په راتلونکو خپرونو کې به د اسلامي اقتصاد بعضې اړخونه پاتې دي، په راتلونکو خپرونو کې به په دې باندې رڼا واچوي. تاسو مننه کور مو ده. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي، تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویه مهربان رب سپارم. هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.